بیانې لکه معنا د مخلوق او صرف بلا کیف وینو په دې نقل به خو جسمیت کراله غیر مخالفین په دې شرط کې مختلف انا او شرط د حافظ ابن تیمیه نه جوړ شوی په خپل عالم او خپل سره او بعض خبرې دې غلطې دي او غیر مخالفین معصوم ګڼي اقیام د حوادث په خدای پورې جایز ګڼي او قدم عالم قدیم دې په اعتبار د نوع سره او ماده نه ختمېږي خدای د مادې نه بل شي پیدا کړي خلق عبارت تبدیل د کیفیاتو او دا مسلک د اهل سنت والجماعت نه قتل لا قتل انا طول دی چې تختول کې شی د صلات دا اختلاف دی ته چې واخ پراتی کنه او په هیبت چک وي ومنډه کې اختلاف د سین تختول دی یعنی د مون په شکل کې چکونه وال دي نو شیطان د مون د خپل حیات په دې التفات سره کندم کی زه په دې چکونه دیواله شي لکه انسان باندې یا په جامو باندې زه په دې داونه یا شلی دي اختلاف غالبا فارسی کې ربودن ته وي تختول په څه فارسی کې شمالي ته ربودن وي کته ها شام باب حل يلتفت لامر النزل التفات کله داشته ما ته التفات درې قسمه ده یو جائز ده یو مکروه ده یو مفسد ده صلات جائز ده ته چې د سترګو په کوټ ګوره لکه امام خطا سودای چې یاره ما دیم رکعاتو کو درې نو دې دا چې د ګټ سترګو څخه کتیش چې قوم کینی کې قوم پاسيږي نارین بخبل من معلوم شي نو د التفات جائز دي سترګې په ګوټی دا دویم التفات دا چې مخدا سیواله ګوره ول چې الوارانه جمعه ته کوم دی دا د التفات مشروع ده الوام خلق ختم کړه ضروري دریم التفات دا چې شام ور سره واره شاته ګوره مخواله دا مفسد د صلات ځکه استقبال د قبله ختم شو خاصه نو کوم خوش سینه واره له شاته نو مفسد د صلات ته مختصر فارو مکروه ده کله سترګو په ګوت کې کتل نه جایز نه اتفاق صورتونه طرف سما نو باب حل يلتفت لامر ينزل به دی او ضرورت لپاره اتفاق کول شي او یا شي او بساقا في القبلة یا جماعت په دیوال کې علاوه کلی د مانځ کې دی ورته خیال شو وقال صاحب التفت ابو بکر فرام نبی صلی الله علیه وسلم ابو بکر مانځ ته ولاړو سید الکائنات رو رسید خبانا او خلق ذات کړي چې نبی کریم رو هغه داسې وکړه چې دا نبی کریم دی پرشتیا نظر را رسته کېدل هغه ورته یت خدای باوجود را رسته شو مخکې تیر شوی ده ابو بکر التفات وکړ او نبی کریم موجود دی هغه ته انکار نه کړي معلومه ده چې دا التفات لامر ينزل به جائز ده الله وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما انه قال رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقام في قبلة المسجد وهو يصلي بين يدي الناس فحتى ثم قال حين شرط ان احدكم اذا كان في الصلاة فان الله قبل وجهه فلا يتأخر حتى محكرة فان الله قبل وجهه دخدي تجلي استا محكرة فمحكرة الله أبوز متنا شام ولا يتنقمن احدكم قبل وجهه في الصلاة رواه مسلم وقد ابن ابي رواه عن نافع في مسلم کې بدل راشي علاوه د منظم چا قبلي طرف ته لاړې ته کولې دا قیامت پر ځای دا ټول لاړې په دې تصدیق پرتی الله کوم jihad چې خدای پاک مبارک ګرځول له د عبادتو د پاره ویلې هغه jihad ته دغه مکاو یا مکاو او د سماعت مکاو هزار حاجت جمام چې کینو قبلي طرف ته مخکا او مشاکا شو کدی وسی نو قبلي ته مخکا او شاکا او ما
عامو التفات وكرن ده التفات جائز لأمر ننزل بهم باب وجوب القراءة دا هم مسألة خيار بكار مسألة خيرات خلف الإمام شروع كي کوئی ترمذی کی په دو بابو اول دا بابو چې د فاتحه سره حکم دی دا مونږ ویل دیم باب راشي علم نه ویلې چې فاتحه د چا کار دی د په یو باندې باب خره باب وجوب القراءة الامام د دې مسلې ته ضمن اشاره کړل وجوب په معنا د فرضیت دی یا زم تمره احتیاط کړل چې د فاتحه سره د تعبیر نه کړي باب وجوب القراءة للامام نو قرات منگم فرض وای ذکر دری حدیث نقل کئیو چې فاتحه دا دو کی نشتا نو امام ذکر کئی او مقتدی ذکر کئی منفرد نه ذکر کړي ځکه منفرد د اتفاق د امت سره په حکم د امام کې نو دې ته ګوره باب وجوب القراءة للامام والماموم قراءت لوستل فرض دی په امام او په ماموم في الصلوات كلها بطول منزونو کې في الحضر والسفر حضر او سفر کې څه اختلاف نه کړي په دې ته اشاره کوي چې حضر او سفر کې په عدد درکات کو فرق راځي او په نفس قرات کې فرق نشته وما يشهر فيها وما يخافت په جهري منزونو کې او په خفیه کې مندري حدیث ته ذکر کوي چې قرات فرض په ماموم او په امام واو او په سری له بحثونه تکم رست حاول چې لفظي ترجمه زده حدثنا موسى قال حدثنا ابو عون قال حدثنا عبد الملك بن عين جابر بن سمره وي شكا عن الكوفة سعدا د کوفی خلق الشکایت کو فساد نے دی وقاص دے والی الى عمر سبا فعزله دم معزولك ده ابتداء معزولك دا غدا کار چې شکایت بوشن هغه معزولك ترسو پوری تحقیق بینو کرے ذکر کاغ پخپل منصب ولاړی انده بس تحقیق نشي کوله یا دا طرفداریونه کی او تحقیق په وخت کې به معذوره چې خلق په آزاده سره تنقید وکړي تمره عدل وکړي ټول والیان به حج لرا وصل او خلق ته ویلو رچا څوک شکایت کوي په والی نو مال نه راځي وایي نو ته په ابتداء معذوره وَالسَّامَنَ عَلَيْهِ عَمَّارَ فِي مَعْذُرَةٍ دیکھو اجمالاً ویدے اس تفصیل بیانی فشکو دا شکایتو حتی ذکروا انہو لا یحسن یصلی ویدی منظم خستنی شکولے فارسل الیہ نو کوفیت پیغام ورو لے گا نو سعد سے برائی ورطو یا بائی ساقا ید بادام گل پلا اغیر خودکون ید ایسر تشکل ویرا کنا ان هؤلاء دا جرگرا اغلنا یزعمون انك لا تحسن تصلي نور سکے چی منظم قصدن بردی قال اما انا والله ویسیب قسم پقدر سکیم فانی کنت اصلی بهم صلاة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما خببیتو دا حضور من ورکو یعنی دا غفشا ما اخرم عنها ای که ما کمی ندکره اصلی صلاة العشاء ما بدا ما سطن من ورکو فارکدو فی الولین ووقف فی الاخرین لگوگت قیام بمکاو پر امبو رکاتونو که ذکر ہے کہ فاتحہ و سورت بارا دے اور تخریف بمکاو پر استو کی قال ذاکر سبن بکا یا بیسا اور مرسی کوئی زمان کمان پتا دے ذکر دا عشرہ و مبشرہ ہونا دے کوئی شکایت تو شروع دے شکایت ازالق بکار بیا عمر سے عدالت تگورا ویتبالار شدا جرگا بالارشی او د کوفی په یو جماعت کې به علی رؤوس العیان ستا په باره کې تپوس وشي چې دا څنګه سړی دی دومره سخت دا والیان به ټول یارېدل لکه سخت احتساب سخت محاصره یو سړی یا دوه سړي ولیکل کوفې ته یسأل عن حال الکوفه د ده په باره کې د کوفې د خلقو نه تپوس کوي ولم يدع مسجد الا تعالی عنه هر جماعت تبتو تپوس دیکھو ویشنون علیہ معروفا دا کوفی خلق با دا دو صفتونا کل خدا خدیر مبارک سرے دے حتی دخل مسجدا یو جماعت تننوا دا بنی عبسو چی اغین دا تپوس شو چستاس والی سنگ سرے دے نقام رجل منهم یو سرے پاسی شیطان یقال له سامت بن قتادہ نمی اسامہ یکنا با سعد کنی ابو سعدہ فقال دی وی
اما انشدتنا ستامون لقسم راك ايدا مبعوث دا عمر اينا معين دا عمر چلو يخبل والي فبارك سوائے نزق بين فإن سعدا كان لا يسير بالسرية ولا يقسم بالسوية ولا يعدل في الخزية دا اعتراضات انتول شیطانی دی مکرہ شریف ہوتا دی ویسعد شدی دی پخبل جہاد لنسی لا يسير بالسرية سرية لیگی دی پخبل نسی ولا يقسم بالسوية غنائم چراشن برابر نہ تقسیمئی ولا يعدل في الخزية او په فیصلو کې عدل نه کوي دا صحیح اعتراضات او کما قلتم دی اول کو والی فار سریه لچلان سی رست انتظامات ولسم کوي او نه دا ضروری ده او تقسیم د غنائمو کې ثواب دی په نفلو کې او په دا کې د والی حق دی او دا دریم کوم دی غلط اعتراض قال سعد سے فاسد دی مستجاب الدعوات اما والله قسم بخده لا دول بصلاة زدري خيريكم اللهم ان كان عبدك هذا كاذبا كخلا استعدى بنده دا دروجني فمن دروغ ویلی خام ریاء وسمع ریاکاری او د خپل شهرت د پاره ولاړی د لیډران په حکومت اعتراف کوي دا داسې چې دی په خپل حاکم شدي لاغه نه زیات غلي پاکستان لیډران تقشان مردار حرام مارت دروجن وی خدا کدا سړی د ریاکاری او د خپل شهرت د پاره ولاړی نو زه ورته درې خیرې کوم اول فاصل عمره خدای عمر ډیر ورکړي وعطل فقره فقر یوجد چې بوډا مې او فقیر وعرسه بالفتن او په فتنه مبتلا نو عقشان شو سعد بن ابي وقاص عمر سے والی کو نظر حکومت بس لما دا محل امام تدی وحدون الصارح وكان بعض دا سړی چې دا سرکوزي اسامه دا سپیرشو اذا سئل اذا بتپوس شو اشنا څنګه ده تبوي يقول شيخ كبير دی بوډا سړی مفتور په فتنو کې مبتلا اصابتني دعوت سعد زد سعد بن ابي وقاص خيواله ودار علي وای قال عبد الملك راوي ده حدیث ما خپل دا بوډا لیدل دي انا رايته بما لیدل دي بعد قد سقط حاجباه على عينه ضروري دمر د شوی چې پستر کې پرته سړي دی بوډا شي کنه دا لري پرنګ انا سنه دا څه وړاندې دا وحه ضروري راځي من الكبر دې زوارنا وانه لا يتعرض للجواري في الطرق يغمزهن دې بلارو کې جنکو تناسو کله به یو سندل کله به بل سندل ایبور تا کنزل کولو خیره به دا شرم نه چې دومره بوډا چې سترګو باندې روزي راځوان دی او جنکه به سندل ما دا سعد بن ابي وقاص کوي دا ټول حدیث دې د پاره ذکر کوي چې سعد بن ابي وقاص وی سید د خود حضور منور کوم داسې خو دې کې صرف قرات راغې فاتحه او غیر فاتحه پکې ذکر نه ده د دې وجه امام بخاری باب عام ابو جبر حبيب الحديث صراحه الذي حدثنا علي بن عبد الله قال سنا سفيان قال الزهري عن محمود بن ربيع وبعض بن سعد بن رسول الله قال لا صلاه لمن يقرأ بفاتحه الكتاب منکی کی دا اچھا تا فاتحه الكتاب نوې مدینه معلومی چې فاتحه ضروری ده دا پاک سره مناسب دی دې کې د فاتحه ذکر دی او استدلال په عموم د من له مثلا په عموم د من کې امام داخل له مقتدی داخل له منفرد مثلا محمد بشار قال سره دا بحث وکاو یا حنا عبد الله قال سره ما بيسنا بي دې کې وای ان رسول الله صلی الله علیه وسلم دخل المسجد جمعه تراویح ودخل رجل يوسني راوي لا بلكلي خلاد بن رافع او دا حدیث مشهور دی په حدیث ته موسیس ولا تفوسر یو منځو کو سلام واچو په حضور هغه جواب ورک او ورته ارجع لاشه فصلى منذ دوباره انك لم تصل استام من
دا ناقص فمنزله معدوم فرض قومو جلسه کې فرق راغله بیا سلام منځ وکړ بیا سلام واجه حضور ته لاړ منځ کې دوباره پدریم دل وای قربا هغه ذات مې قسمي چې دې په حق را لګلې ما له خپل دینه زیات خشته من ناراضي نه ما ته وخایا رمبي ځنه ورته حضور نه خای ځکه د پخپلونه او د حضور وې ځکه ما په قبضه کې دي چرته دینه نو چې بدرې د لمون په تړي دوباره کې هغه ته به یاد شي نو چې په خپل احتیاج پیش کړي چې قربان ما ته وخایا نو دې وخت کې ټول متوجه شون حضور ورته ورته وی ګوره اذا قمت الى الصلاه فكبر ثم اقرا ما تيسر معك من القران ما تيسر کې فاتحه نشته ارڅ عام قرات ورته ثم ركع حتى تطمئن راكعا ثم رفع حتى تعتدل قائما ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم ارفع حتى تطمئن جالسا وافعل في صلاتك كلها فطول منذ کې داسې په اعتدال باندې چلےګا نو دې دو حدیثو کې نفس قرات راغی او په یو حدیث کې فاتحه راغله مدام په عنوان کې د قرات لفظ اختیار کړ تعالی به بحثو ان شاء الله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه بسم الله الرحمن الرحيم پرونو ماغاز تا مسئلے دا قرات خلف الامام شو کرو مال طویل و قرات خلف الامام کی دو مسئلے دی یو دا چی حکم دا فاتحے سرے دویم دا چی فاتحہ وظیفہ دا چارا اور دی دویم مسئلے تا قرات خلف الامام امام بخاری صرف یو باب خیر دو مسئلہ دا قرات خلف الامام ذکر کرے اور ترمذی کی دو باب یو باب میں دے چ حکم دا فاتحہ سره یو باب لا پاتہ دے چ فاتحہ کار دا چار دې باب مناسب ترمذی کے منگلا نہ دے نو مسئلہ دا قرات خلف الامام دام دا مهمات دا فن حدیث نہ اب افان زمانے نہ پکے اختلاف شروع شو امام بخاری پاکی رسالہ لکلی دا بے حاصل لکلی دا زمون علماء لکلی دا مخکنو و رستنو مولانا رشید احمدی گونگنا منع المعتدی فی القراءة للمقتدی مولانا قاسم سے لکلی قول المحکم في مسألة القراءة للمعتم مولانا عبد الحي ابن كلنا شان وشاة ابن كلنا فصل الخطاب في مسألة أم الكتاب دمرا خلاصة یاد لاره چې طرف الیدین کې د شوافع او د غیر مقلدین سناسه دلایلو آپ مسئلہ دا قرات خلف الامام کی کمزور دی دیر چکم صحیح حدیث دی اغا صریح نوے چکم صریح دی اغا صحیح نوے یعنی چکم نا دعوی صراحتاً ثابتی گی اغا صحیح نوے چکم صحیح دی اغا دلالت پا دعوی نکی صراحتاً یو پینزو بحثو تا بخیال کرے دمرا تائم چی سمرا طالب رپیگی او بیسو کی عدو بشی آنا دمرا واشتا آنا مقصد زمان دلتا مناظر مقصدم ایزاح دا مسئلے اول بحث کے بیان دا مذاہب و دا فقہاو فبارد قرات خلف الامام نا دیم مسئلہ رکھا دیم بیان دا دلائل و دا خصوم درم دلائل دا احنام
سلورم جوابات دی او بل تارد او قدح او تنقید دی من دا غید دلائلو نس جواب کرو او غید من دا دلائلو نس جواب پینزم سو وجوه دا ترجیح دی والا مسئلہ فقہاء کرام سوئی على سبیل الاجمال و مسئلہ دا قرات خلف الامام کی دا فقہاء درے مسلک ہے اجمال میں ارتضی ہوئی چی باغی تفصیلاتو کے مختلف تھے ہوتا صدم ریاد لرلش اول مسلک دا حضرت امام شافعی سے بقول جدید او مختار دا شوافی او دا امام بخاری او دا بیحقی چی مقتدی با فاتحہ وی ام پا جہری کی ام پا سر کی پا مقتدیم فاتحہ فرض دا لکا پا امام چی فرض جہری کی بے دے سکتاتو تکی ہوئی یا بردلت والی نفس ہوئی پاپٹا او پس چیزی کی خوبی سمانے نشتا دے مسلک دا حضرت امام مالک اور احمد صاحب او قول خدیم دا شافعی صاحب او گوری کتاب الام کی امدار فاتحہ فرض دا پا مقتدی خو پا سری کی پا جہری کی نا یعنی فاتحہ با وہی مقتدی پا سری کی پا جہری کی نا جہری کی مساکت بھی بیخ پلا شافعی صاحب خیرات پا کے فرض وی احمد صاحب سنت پوی پا سری کی او مالک سے واجب پہ احمد سے وہی کہ پجہری کی چوے ارتکاب دا کراہت تحریمی ہوکا او مالک سے وہی ارتکاب دا کراہت تنزیحی ہوکا او کلری وراری چی دا امام کرت نوری نبی جائز دے نو فی الجملہ دریو دوار امامان پا دے کی شرک دی چی خیرات پا سری کشتا پا مقتدی او پا جہری کی نشتا گولی دا طول جگڑا پا فاتحی کے دا پا ما سوا کے نا ما سوا دا فاتحی نا پا مقتدی دا طول آئیمو پا نزبان دا زمانگا موضوع نور آئیم دریم مسلک دا حضرت امام ابو حنیفہ ہے اور متونو کی چکم لکلے چھ مقتدی با فاتحہ نوئی نپا سرن نجہران نپا سری منزونو کی نپا جہری کی اما سوار فاتحہ خطول ممنوع ہے دا مشہور قول لرحناف کنی خود امام ابو حنیفہ نے پنزا اقوال نقل دے اول قول دا چی فاتحہ پا مقتدی واجب دا پا سریو کی دویم قول دا چی سنت دا پا سریو کی دریم قول دارا چی جائز دا مباح دا با اباحت مرجوح سارا پسر ریو کی سلورم دا چی مکروح تنزیحی دا پنزم دا چی مکروح تحریمی دا عام متون دا پنزم قول لاری
अदा मुख्तार दे इब्न हमाम फतुल कदीर और हिदायत करायत तंजीह कौल औला गणे और मोहम्मद से ने इस्तेहसान नकल कर दे यानी जवाब तो सिर्रियू की अडेर उलमा अहनाफ सिर्रियू की क़िराअत हुई लेकिन मौलाना अब्दुल हई से वगैरह जो खुरूज द खिलाफ द उलमा नवाश मुझे पसीरे की क़िराअत हुए ने झगड़ा खत्मी गई तो बुनियादी दरे मसला के शाफी से मुतलक़न हुए मालिक अहमद से फर्क कई दे जारी हो दे सिर्री आमुंगे द मशहूर कौल मुतालिक न आयु न पसिर्री की न पजारी न जमुन मसलक मशहूर और शवाफी मसलक मशहूर अला तरफ़े नफीज़िन झगड़ा बजमुन हो दी अमियास के बदानोर पकी पखपल रोजी सरगंदी दागीद अक़वाल तरीक़ा द तदबीक़ और जमेला इमाम बुखारी पे देर जोर कर दे बेहक़ी दारंबे बयान शो दलाइल दबी सीधी शवाफियों लेकिन जमू झगड़ा शवाफियों सर गैर मुखल्लिदीन सर अक्बल दलील निश्चित शवाफियों द किताबों नाराज़ी न बेहक़ी न बुखारी न दारी बार तदरे दलाइल जिक्र का यौ नस्त कुरान आखिर द सूरत मुज़म्मिल वेम हदीस ता उबादा पर रिवायत द शेखैन मुत्तफ़क़ुन अलैह अदल तच नक़ल वेम रिवायत द उबादा रिवायत द सुननो तिरमिज़ी के दे अबू दाऊद के ज़ियाद मुफस्सल दे पयो से नूर लस्तफ़ा की आयात तो मां तक यो आयात है जदा आयात जमुंगे दलील ले और पदेबला मसाला की दर्दी दलील आयात दार फक़रऊ मा तयस्सर मिनल क़ुरआन न इस्तिदलाल लागी पर लफ़ज़ द फक़रऊ दे लोले ए मुसलमीनो कि सुमरा कुरान तासो ता आसान है न फक़रऊ खिताब फ़क़रऊ अंतुम अय्युहल मुसल्लून न मुसल्ली इमाम भी मुसल्ली मुनफरिद भी मुसल्ली मुक़्तदी भी न खिताब टोल उतरे न द टोल न तक़ाज़ा द क़िराअत ता न क़िराअत वज़ीफ़ा द टोल मुसल्लीन शो देड़ुम बे दलील दलील तमाम पढ़ूं बे मसला की वेले खुद हम इस्तिदलाल पर मा तयस्सर और दलील दे इस्तिदलाल पर फक़रऊ दे
بهم حد دلیل حدیث تا عبادت وطن گوره دا پرنم چوه ان عمارة بن ثابت رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب ملنکی گی دا آغا چاچی چانی لست فاتحة الكتاب نو دلیل پا لفظ دا من کے دے من او ما دا پارا دا عمومی نو پا عموم دا دے من کے طول مسولین داخل لی حمام منفرد و مقتدی نو ملنکی گی دا ہر آغا چا فاتحة الكتاب نیرست گوارے دا حدیث دلیلو پر انبے مسئلہ کی خو استدلال پلا کے لا او دا حدیث دلیل دی داوی هم پا دیما مسئلہ کی خو استدلال پا من کے من دا پارا دا عموم دا طول چل پا لفظ دا من کے دیکھا حدیث کی خو نا مقتدی ذکر دے نا امام ذکر دے نا منفرد ذکر دے دا آیا لا منفرد پا حکم دا امام کی اتفاق ہم دے جگڑا پا مقتدی کے دا ناغیوی من او ما دا پارا دا عموم دے امانے دا چے دا اچھا عموم نکی بغیر دا فاتحینا نو فاتحہ فرش پا حمام او پا مقتدی دعاو درین دلیل حدیث کا عبادہ ابن صامت تے پر روایت دا سننو ابو داود کے گورے مفصل ذکر دے یو سلور اللہ صفحہ کی عبادہ ابن صامت لگرست شو نافع ہوئی منگا پسی موس کاؤ یو سریور پس خیرات پہ اور جہری منزو دا صحابہ نا ابل ملک نو جگڑا جوڑا شو نا وقت دے بغیر دا فاتحین ابو بلسنے فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها چچا فاتحون لے نمونزین کی نا حدیث تاریخ دے سے جگڑ دا مقتدی دا ہمارا حدیث تاریخ دے چھ پا جہری موت کے دے ہمارا حدیث تاریخ دے چھ جملہ تعلیلیہ ورسر ذکر دا داود سے درست پا باس کے بے اول انتا حدیث تاریخ دا چاپنا زمان چاپی دا اشتغل كنا خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة الفجر فقرأ رسول الله فتحولت عليه القراءة فلما قرأ قال لعلكم تقرؤون خلف إمامكم قلنا نعم هذا يا رسول الله قال لا تفعلوا إلا بفاتحة الكتاب فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها هذا بالحديث قال نافع أبطأ عبادة ثم الثابت عن صلاة الصبح فأقام أبو نعيم المؤذن الصلاة فصلى أبو نعيم بالناس وأقبل عبادته وأنا ما هو التأسف ما خلف أبي نعيم وأبو نعيم يجهر بالقراءة فجعل عبادته يقرأ بأم القرآن فلما انصرف قلت لعبادته سمعتك تقرأ بأم القرآن وأبو نعيم يجهر قال أجل صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الصلوات التي يجهر فيه القراءة قال قلت بسد القراءة فلما انصرف أقبل علينا بوجهه فقال هل تقرؤون إذا جهرت بالقرآن فقال بعضنا إنا نصنع ذلك قال فلا وأنا أقول ما لي ينازل القرآن فلا تقرأوا بشيء من القرآن إذا جهرتم إلا بأم القرآن دیو کہ جملہ تعلیبیہ نشتا و دے بلکہ جملہ تعلیبیہ نشتا اٹھول روایت دل ترائے
حدیث عبادہ ابن صالح روایت بسنن نفس پدے کی چھ پجاری من کی بم فاتحہ ہے ذکر کی بغیر دا فاتحہ نمند کی دادری دلائل لداوی یو آیات شو دا سورت مزمل یو حدیث دا عبادہ شو متفقن علیہ دیم حدیث دا عبادہ شو پر روایت بسننو کی بات با پرست کو درم بحث زمانگا دلائل نظاری پا جواب کی ومنگم درے دلائل ذکر کچھ خبرہ برابر شد احناف درے دلائل اول نفت قرآن سورة عراف آخر کے دار نحم پارک وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا چه قرآن لستیکی فاستمعوا له وگور تکیدے کا اورے وانسیتو خاموش اوسیگے کا نورے لعلکم ترحمون کا رحم وارے رقرے رتا استدلال پا دیکھے دے چه قرآن عام دے کہ جہریوی کسی ویوی او فاستمعوا ارادتن قصدن متوجہ اوسیگے غیتا وگور تکیدے استماع قصدن و ارادتن وکی خود ہوتا ہے او انسیتو خاموش ہوسے گے خاموشی پر سری کی دا استماع پر جہری کی دا او قرآن عام شو آیات نست پر دیکھے چی قرآن شریف لستلکی تاسو ورطا وکی دے خاموش ہوسے گے گوارے پاسکارو کی ندے ویلے پاتحیاتو کی ندے ویلے فسبحان ربی العظیم سبحان ربی العلا کی ندوے لے قرآن دا قرآن کی ویلے دے نو قرآن دا قرآن کو وظیفہ دا قیام دا ابن جریر طبری تفسیر چه اجمال علماء دا پدیچ دا آیات فبارت دا قرآن خلف الامام کرا غلوے یعنی دا دا منز پا مسئلہ کرا غلوے امام احمد سے بولے محدثین رام پر بارد منز کے نازل لے دا منز دا مسئلہ شو چه قرآن لستی کی تو ارتوک کی دا یا خاموش ہو سے دیکھ دوارا کسان جدا جدا ذکر شو ورعا قاری جدا دے او استمعوا انصتو تا کرے او فقروا ما تیسر من کو جدا جدا دن ذکر لا لنبی دلیل شدا احنافو دوم حدیث تا مسلم شریف ابو داود کن بے نور کتابنا کن حدیث تا ابی موسیٰ اشعری اذا کبر الامام فکبروا واذا قال سمع الله لمن فقولوا ربنا لك الحمد واذا قرأ فانصتوا واذا قرأ فانصتوا چی امام قرأت گلی نتاسو خاموش ہو سکے قرأ عام دے او فاعل امام دے او انصتو حکم مقتضیان ہوتا دے لکہ دے نور کی اذا کبر الامام فکبروا واذا رفع فارفعوا واذا قال سمع الله فقولوا ربنا لك الحمد واذا قرأ فانصتوا یعنی اذا قرأ الامام فانصتوا حدیث ابی موسیٰ اشعری نفس ہے او دا پبارا دا مسئلے دا امامت کے دے
د امامت آداب او احکام بیانې سید الکائنات. دا حدیث ابي هريره نم نقل په ابو داود کې. نو مسلم د ابي موسی اشعري نه نقل کړی دی او دا ابو داود د ابي هريره نم نقل کړی. دریم حدیث، دریم دلیل حدیث د جابر دی، جابر ابن عبد الله، ترمذی شریف کې دی، ابو داود کې دی، ابن ماجه کې دی، او د عام سنن ذکر کړی دی. ومن بعدهم من كان له اماما فقراءة الامام له قراءة. anyway دا د شپږو صحابهونو نقل ده. جابرنا، انسنا، ابي هريره، عبد الله بن عباس، عبد الله بن عمر، ابو سعيد خدري. بعض طریقې په شرط د شیخینو دي او بعض په شرط د مسلم دي او بعض طریقې حسانی دي، یعنی د سنن مطابق. نو درې دلیل دا غویو درې زمونږ شو. اول نست قرآن و اذا قرأ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. دویم حدیث دا ابی موسی شریف روایت دا مسلم کې و اذا قرأ فانصتوا ابو داود او دا ابی هريره نم نقل. دریم حدیث دا جابر من كان له اماما فقراءة الامام له قراءة. دا نص دی. سو بحثا ختم شو. اوس څلورم بحث د جوابونو دی. زمونږ هغوی ته او د هغوی مونږ ته اراده او قدح او تنقید دی. آیات مبارک نه فقرأوا ما تيسر من القرآن یا فقرأوا ما تيسر منه. سورة مزمل آخر کې راغلی. عام علماء دا جد کړي امرات د خیرات د قرآن نه صلات ته نفلی منځ د چاغه مړمل د په قرآن نو لولې د قرآن نه په مانځ کې څومره آسان دی، یعنی څومره حجت کول شي مشتمل په خیرات. د دې تعلق د مسلې د امامت سره نشته. دا تهجد یا ایها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه. او بیا اخر کې وی علمان سيكون منكم مرضى واخرون يضربون في الارض يبتغون من فضل الله واخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه. نو د دې د مسلې د امامت او د اقتدا سره تعلق نشته. دا په باره د صلات تهجد کې دی چې صلات تهجد څومره کولی شي. لکه مخکې سیاق سر د صورت او دې سره متصل هغه ټول دلالت په تهجد کوي. دویم دا زه دا دوی دا دلیل به ومنو دغه ځای پورې
दे अल्फाज बेतबार वर्क چې فقرو خطاب ټول ته نو مونږ وایو دا آیات مبارک مخصص دي په بل آیات وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون ما آیات کې خو عمومو او د دې عموم نمراد مقتدی او منفرد او امام او منفرد شو مقتدی ته خاص شو په نص د بل آیات وی تخصیص د آیات په حدیث هم وای نو تخصیص د آیات په آیات خود راوړي او په حدیث من کان له امام فقرات الامام له قراءه نو موږ تخصیص د آیات په آیات او په حدیث شریف وایو او حکم ما سوا د مقتدی ته امام ته او منفرد ته دریم دا چې د دوی استدلال په عموم د فقره او د دوی په نس عام چې دی قطعی نه دی ظني دی ما من عام الا وقد خص عنه البعض هر عام نسنا سے تخصیص کی بغیر د ان الله بكل شيء علیم نه یا ان الله على كل شيء قدیر لا شوا زمون په نس عام قطعی دی او د دوی په نس عام ځواني دی وی هر عام نسنا نو چې په خپل وی عام ځواني دی نو دا جزوی ته خارج شو مقتدی او په خپل ته تاسو باندې صورتونه خاص مستثنا کړی دي یو سړی را حمام پروکو کې ده او دې ور سره پروکو کې شامل شو ناغه فاتحه او نو یو منځي سیره مدرک درکات ته نو مدرک درکو مدرک درکات ته په اتفاق راي ما حالا چې هغه فاتحه نه ویلې نو دغه ته خاص کړو نو چې تخصیص پکې یو الله وي او تاسو به په هر عام کې تخصیص وی نو مونږ ته مقتدی ټول خارجو د دوی استدلال په عموم د من ده ما توی حدیث صحیح دی بشکا خو صریح نه ده نو دوی استدلال په عموم د من کوي ټول لغویین وی عموم په من کې احتمال د عموم لري او د خصوصم لري منګم عام ویو خدلت عموم افراد او د انواع او ویو نه انواع او یعنی نوع د امام منفرد مقتدی درو ورته نه ویو حمامان سمره چي دي منفردان سمره چي دي ناغي بفاتحه لولي استدلال په عموم د من له موږ یو عموم ټیکتا وانه افراد د امامانو ته شامل له او افراد د منفردین ته مقتدی ته مستثنا ده من دلالت په عموم نه کوي مطلقا خدای الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمده ويستغفرون لمن في الارض يستغفرون لمن في الارض نمراد مسلمانان دي فقط مشرکان نه ذکر بل ذکر راضی ويستغفرون للذين آمنوا کنی بظاہر رحمان دے استدلال په من دے من کی عموم قطعی نه دے عموم دے خو انواع افراد دا انواع ہوتا نہ انواع ہوتا یعنی امام و منفرد و مقتدی درو واړو ته نه دی بلکې افراد د امام افراد د منفرد ته دی هر امام به فاتحه وایي هر منفرد به فاتحه وایي
بهم جواب هغه دا چې ډېر روایات کې اړومن شته نه ابو داود کې بل راشي الا نار لا صلاة الا بقرآن ولو بفاتحة الكتاب مطلوب نه ده نو لا صلاة الا بفاتحة الكتاب منذ کے فاتحہ رالا چی امام و مقتدی بارا فاتحی نا بغیر منذ نشو فاتحہ بیلی کی گئی متنا بغیر جمعنی مطلب خدا نے چار سڑے بازان و اقامت کہے انہوں جمع دفار اقامت و ازان شو لا صلاة الا بفاتحة او لا صلاة الا بازان و اقامت پشان درم دا چې تاسو استدلال په من دا د من تخصیص یو صحابي کوي یو استاد د شافعي یو شاګرد د شافعي صحابي څوک په ترمذي کې بلاشي اوای لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب إلا أن تكون وراء لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب إلا أن يكون وراء الإمام أما الترمذي كذاش أو أحمد سيبي بيشكي هذا رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قد خص هذا الحديث بهم سفيان عيينة او سفيان الثوري ابو داود الثوري صفحه دا حدیث ذکر کړل لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب لمن يصلي وحده دا چا حکم دي چې ځان له منفرد یاوي او منفرد او د امام یو درجه سفیان استاد دے دا شافعی سے لمن یصلی وحده ابو داود کرل راش اور شاگرد حضرت امام احمد دے هذا لمن یصلی وحده لا صلاة لمن لم يقرأ في هذا الكتاب لمن يصلي وحده ځان لمونځ کوي نو مقتدی پکې نه دی داخل جابر صحابی او سفیان تابعی او احمد تبع تابعی دا دیوان تخصیص حدیث اما سوا دا مقتدی پوری وی مقتدی دا دین مستثنا کئی ودا حکم دا امام و منفرد تلورم جواب زدا باومنو چې حدیث داسل و دی حدیث سره چې دونی جملی دی و مسلم کے ورسر داسل لا لمن لم يقرأ بفاتح الكتاب فصاعدا زیاد ورسر لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتح الكتاب وما تيسر ابو داود لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتح الكتاب وما زاد لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتح الكتاب وسورة أو سورتين معها او لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتح الكتاب وآية أو آيتين معها پینزا الفاظ ورسر فاتحین منشت سند زیاتین دا سلور والا ایمہ پدی متفق تی چی مقتدی با علاوہ دا فاتحین ندولی قطعا مجرم دے جگڑا پا فاتحین کیا او دے کے ورسر دام بھئی او حکم دا معطوفین یوی فاتحین بغیر او دا زیاتین فاتحین بغیر او دا سورت دا فاتحین بغیر او دا آیات دا منشتا فاتحہ و آیات او فاتحہ و سورت او فاتحہ و سعیدن دا وظیفہ دا چارا
دا خود حمام او دا منفرد دا مقتدی خونه دا مقتدی خو فسواعدن او ما تیسرن وی پی اتفاق دا امت. دا زیاتی دا پینزه سیغی دا قرینی دا دی چی دا حکم مختص دا امام او منفرد پوره مقتدی تا ندی شامل. پینزم خرا ادوارو حدیثین و عمل کو دا حکم دا امام و منفرد دے او دا مقتدی پا حدیث دا جابر کرے نو حکم دا مقتدی خاطی دا دے حدیث نا پا دلیل دا دے بل حدیث نو تخصیص دا حدیث پا حدیث کی گی سوشو شپگم پا دے بل حدیث دا مسلم روایت ویدہ خفان ستو حمد جماعت کسی ہوئی نو تخصیص دا دے حدیث پا حدیث دا جابر کو تخصیص دا حدیث پا حدیث دا ابی موسی اشعری کو چی پا دوار حدیث نا عمل ناشی اور تطبیق بین روایتین ناشی. اوم جواب ابو بکر جساس راضی کے استاس استدلال ہم پا عموم دا من دے دا من شامل وے مقتدی و منفرد و امام لارے نمنگم ویو پا حدیث عمل کو و قراءت عام ویو کہ قراءت حقیقتاً وی کو حکماً وی لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتح الكتاب حقیقتاً او حکماً نو حقیقتاً قراءت کار دا امام او منفرد شو او حکماً کار دا مقتدی شو اغم خاری وی قراءت دا فاتحی بار سڑے کئی ہو کہ حقیقتاً کئی ہو کہ حکماً کئی حقیقتاً دا دو فرد شو او حکماً دا غیو فرد شو. اتم جواب حافظ ابن قیم و ازاد المعاد ویزد بخاری دی حدیث باندې با کفایتو افصاعدن تم نگورو دی نور احادیث تم نگورو نو پخپل دا حدیث دلالت پا دے کئی چی دا حکم مختص امام او منفرد پور مقتدی پا دے کی داخل نرد ولی وی قرائت بقسم مستعملی واسطہ دا حرف جار و بغیر واسطے قرأ الفاتحة و قرأ بالفاتحة یعنی لگورتو گو چی قرأ مستعمل شی بغیر با بغیر دا واسطے دا حرف جارنا متعدی بنفسی شی ناغ مفعول کل مقروی قرأ الفاتحة تا فاتحة اولوستلبا ٹکتا آچے مستعمل بپبیشی نو دا مفعول جز دا مقروی قرأ بالفاتحة لستلی اکڑل سر دا فاتحینا یعنی بلشیم ور سر دا فاتحہ دا ٹھیک ہے نو قرأ بالفاتحة دا پخپل دلالت پا دے کی چی دا فاتحہ کل مقرون دے جز دا مقرون دے لستلے اکڑل سر دا فاتحینا یعنی لستلے خوکڑ خو فاتحین پکیو لستلے ما سوا دا فاتحی پکی پخپل رائے ذکر لم یقرأ الفاتحة حدیث کے نرے لا صلاة لمن لم یقرأ فاتحة الکتاب قرأ خو پخپل مستعمل متعدد بغیر دا واسطے
بدل تواسطه د بیر اغلی دا قرأ بالفاتحة دي قرأ الفاتحة نده لا صلاة لمن لم يقرأ الفاتحة نبي بفاتحة كل مقروء لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب بی پمانا د معیت مصاحبتی لستلی اکرل سره د فاتحین نو بلشیم ور سره د فاتحم دا نو لستل د فاتحه سره د بلشینا دا وظیفه د چاله د حمام او منفرد د مقتدی خو صرف فاتحه وای ځکه ټول ائمه په دې متفق دي چې مقتدی و ما سوا د فاتحین قطعا سنوي ګناهګار دی وی دی اضافو تنگورو دی الفاظ تنگورو دی تخصیصات تنگورو فقبل حدیث دلالت پا دی کئی چی دا فاتحہ جز دا مقرو دی کل مقرون